سلامونه ستړي مشه قدرمنو کتونکو د ادنان نسګل پیج کتونکو لمن دی ما چې خبره روغ جوړ وي د صحت پجامه کې وي سواد ته باران دی خپل خپل موسم دی او بیا ریډیو ته تک ولا جوړی زیات خون کوي اف ام ته دغه تک تاسو سره شریک کوم چې تاسو د دین خوند واخلئ چې څنګه هر ورځ دغه اف ام دی چې تک دی دا څنګه کوو کرونا وایرس له وجې چې په ټوله ګرد نړۍ کې هر سړی خپل تر کوره ځان محدود ساتي هر سړی تر خپل کوره وي او کوشش نه کوي چې موږ بهر ته راوځو خو بیا هم داسې خلک وي چې هغه مجبوره وي څه مجبوري داسې وي چې د هغې نه بغیر نه کی نو هغه خلک بیا لږ لږ بهر ته راوځي او دغه سو ساعتونه بهر له ورکوي دغه خلکو ته مې هم خواست دی که تاسو چېرته کې بهر ته راوځئ خپل حفاظت ډیر زیات کوئ خپل د صحت خیال ډیر زیات ساتئ تاسو ته چې ډاکټر څه وایي د هغه په هغې مشوره کوئ او کوشش کوئ چې تاسو خپل تر کوره دننه کینئ تاسو د کور نه بهر ته راونه وځئ دغه شانتې که موږ وګورو نو اوس هم داسې خلک شته دی چې هغوی لګیا دي او خپل کارونه روزګارونه له راوتي دي او خپل دغه هغه ژوند مخ په وړاندې بوځي که مونږ دې لالا ته وګورو دوی هم دغه دی مجبوري ده نو خپل سایکل یې راویستی دی راوتی دی که مونږ داسې نور دوکانونه وګورو نو خلک راوتي دي بیا خاص کر هغه خلک چې هغوی په خپل ډیوټي باندې وي او سرکار محکمې سره چې تعلق لري پولیس یا داسې نور خلک هغوی هم خپل ډیوټي نه ده پرېښي او راوځي او ستاسو دغه خدماتو ته ولاړ وي قدرمنو نور به در سره هم دغه قدرمنو دا مهال زموږ سره یو پولیس اهلکار ولاړ دی چې هغه په دې سخت باران کې خپله ډیوټي کوي او بیا په کرونا ماحول کې خپل هغه ډیوټي ترسره کوي د هغوی سره به خبرې کوو څه جذبه لري چې په دې کرونا ماحول کې خپله ډیوټي کوي ستاسو ډیره شکریا ادا کوم تاسو رالی مونږ سره میلاو شو او زموږ د ډیوټۍ په باره کې تپوس وکړو مونږ خو د دې خپل عوام د دې خدمت لپاره راوتي او د دوی د خدمت لپاره هرې قربانۍ ته تیار یو چې څومره سخت وخت وي مونږ به د دوی سره انشاءالله ولاړ یو ډېره ښه ده ډېر زیاته مننه سر جی قدرمنو دغه خواست درته کوم دغه درخواست کوم چې د دې خلکو سره تاسو خپل کاپریشن وکړئ د دې خلکو سره صبر وکړئ دا خلک هم ستاسو دپاره ولاړ دي که چېرته دوی تاسو منی کوي تاسو ورسره په غلطه خوله پیش مه راځئ تاسو ورسره مینه وکړئ انشاءالله نور در سره هم شریکوم زموږ سره اوسه په دې وبا معمول کې راوتئ د کور نه ستاسو صحت ته خطر نه شي کېدی دا بس ګپ یو ټیک ټاک ډېره زیاته مننه قدرمنو زموږ تر ذهنه هغه خبره اوس هم ده چې دا بس ګپ یو مونږ دا خبره ګپ ګڼو یقینا چې دا ګپ نه دی او پښتنو له به دا خبره د ذهن نه ویسته غواړي او په دې باندې به عمل کول غواړي یقین کول غواړي تاسو د ماشوم دغه خبره واورئ هغه وایي چې دا به هسې ګپ یو هېڅ هم نشته نو شته دی دا ښی خبره ده او په پوره نړۍ کې دا خبره خوره ده نو تاسو د خپل صحت ډېر زیات خیال ساتئ زموږ سره اوسئ ورسېده او په ډېره سخته راورسېد تاسو خو ولیدو کنه باران سر راسره موجود دی سلامونه سر وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته جهاد وکړې په دې باران کې تا دې اف ام تزان ورو رسو نو دا خو بس ستاډه رډه مننه چې تر مننه دا ور وقار هان د کم زنه راغلي وقار بایوم راغلي بس پروګرام به کړی وقار به سلامونه په ډېره مننه باران ډېر زیات په موږ چې ډېر سي دې یو ځکه چې دې دې ار جس په دې ځکه کې دې سب سم مينه ده کنه چې دا کو دې بارانونه دې مينه خو ډېر غټه ده ځکه چې دا قوم خدمت ته رادیو کلینیک پروګرام یو مونږ چې الله مونږ ته په ګنټه کې 30-40 کارونه راځي نو هغه 30-40 مریضان مونږ چک کوو نو دا غیله لاسه ډیره
مسله مونږ ته لکه دا ده چې د قوم هغه درد زموږ په زړه کې دی. نو دا صرف او صرف قدرمنو ګورې ستاسو دپاره کوي او دغه زمون دغه پاکستاني قوم دپاره ده. تاسو وقار به اتوینې په دې باران کې دوی راغلي دي او په دې موټر او د کوزي باندې نه په موټر سایکل راغلي. نو تاسو سوچ کوئ چې دا کپڑے مې وسوچي شي او سم چل ور سره شوی. مونږی جذبې ته سلام کوو. ډېره زیاته مننه. بس قدرمنو زمون چې کوم میلمه هغه راورسېد او بس د بابا جان ډېر زیاته مننه کوو چې مونږ ته راورسو. ډېره مننه چې راغلې مونږ بابا جان. ډېره مننه. ډېره مننه. جان سر ولاړ یم او غواړم چې مننه وکم. ډېر زیاته مننه چې مونږ ته عمر راورسو او په دې باران کې. بس الله دې ورته ژوند آسان کړي. انشاءالله یو ورځ به راشي چې عمر به یو لوی نامه لري. ډېر خلک پرې پېژني. اوس هم ډېر زیات خلک پخې او خلک ورسره مینه لري. نو تاسو ورته هم دعا کوي. مونږ به هم دعا کوو. ډېره زیاته مننه بابا جانه. شایسته رسول دغه شایسته هم خپل دغه ډیوټي کوي. سهار په دې باران کې راغلی دا بل دا چې د دې ژوند ډیر زیات ګران دی. دا عام د میل په حساب مونږ خو تک کولای شو. خو دې ته بیا ډېر سپین سره پیدای د شایسته سره خبره کوو چې خپل پروګرام ختم څو ماسو سوې دغه څه جذبه لري چې دومره په دې باران کې راشي او دغه کام ته غږېږي. عدنان زکه ووایم ټیک شو مشکلات په هر فیلډ کې په هر ځای کې داسې یو ضرور نشته چې هلته مشکلات نه وي. خو زه چونکې د صحافت د شهو سره تعلق لرم د سیمې یو خبریاله. دا زما ډیوټي ده چې زه خلک چې دی نو د یو سیز نه خبر کوم. زه خلکو پوهه کوم. زما دونه کوشش دی زه په خلکو کې پوهه راولم. زه که دلته راځم او نن سبا کومه وبا یا کورونا وایرس ته حالات چې دي په دې کې زه خپله ډیوټي کوم. یا خلکو سره دلته په ریډیو په ذریعه باندې مونږ کوم کمیونیکیشن کوو. خبرو او د هغوی بیماریانو کوم حل چې یا وړې وړې بیماریانې ډاکټران هغوی ته دوایانې کوي. سې نو ما ته ډېر زیات چې دی سکون هم ملاوېږي ځکه چې مونږ ډېر زیات خلک به داسې چې هغه مونږ هسپتالونو راتګ نه او هسپتال ته به نهوي. د لږ سبب به نهوي. دلته مونږ دغه پیغام ورکول غواړم چې هسپتالونو ته مزه یې د لږ سبب به جوړېږي. چې ډېر بند وي نو کوشش کوئ چې کومې وړې وړې بیماریانې چې د ریډیو کوم پخمخارې دي کوم رنګیر چې دی تاسو لپاره یو کوشش شروع کړی. د ډاکټر کوم کوئ په دې بیماریانې کې دی هغې پاکلانو ته وایي ډاکټران صاحب باندې تاسو چې دی هغوی لایف سرویس کوئ. ډېر زیاته مننه شایسته. لږ شیبه پس په لایو راځو خپل دغه پروګرام جاري ساتو. عمر بای عمر رسیدلی دی او ناست دی را سره ښه ګپ شپ په لګوو ستاسو دپاره. او دغه پروګرام راوړی مو چې ټوبه به کیم اورو. د عمر بای نه وخه ښکلي شعرونه هم اورو زمونږ سره اوسې.